دیدار سیم نامه مدیر بهتره دا او منگم ستاسو دیدار رو کو گواره دیم دیر اخکوله دا بلکن بزایر بانه دیر اخکوله انسانه خدا دیزه نا خلاص ایمان ده نشتا صحیح بیم که درو بیم مثل تاز اول ما تیو خبر اکرلا چه تی دا گیر اولی خره بشک از گیر خروم خو ایمان مشتا ده صحیح ستا چې کوم مخ ته کنه په دی باندې اندوان مسلمانې کوم کواره چې الله درکړي ستا ضمیر تا نه ملامت کوي چې دا کار غلط پیدا عوام سره دوکه کول او چې زه درته ثبوت وښیم د کور د ورانېدونو بیا به سي بس هغوی زما خاوند دی خوښ مې نه دی څنګه چې تاسو خلکو ته ووایه که نه چې داسې به وشي هغسې به وشي خو داسې موږ هم دوکه کوو تاسو خلک تاسو عوام دوکه کوئ موږ تاسو دوکه کوو دا خو منې که نه بالکل سر د پاسه سری دا خو منې که نه بالکل دا ته چې کوم کار کوې دی ته ښه کار وې دا خو ښه نه دی ښه نه دی غلط کار دی چې بالکل یو پن کې زه یو شی منم لکه زه ګرځم ما پکې روغ سړی ونه لیدو یو شی منم چې درې پیرې به پوره کوئ تا ټول وایې درې پیرې لکه په یو پیرم په غریب پړه نه سوځي چې څومره مال ته لوټ کوي نه نه تا پردي زنانو په ګېډه لیکل نه دي کړي دا اوس زما ذهن کې نه راځي رایې ولا ذهن کې زه لږ سوچ پې وکړم نه دي کړي اوس معلومات راته ذهن بندې کړي مې پته نه راته نشته او که نه مې کړي پته نه راته نشته دا کار دی ناجیز دی بې تولې دی مې کوه پردي کورونه مه غرکوه تا زه ستا نه نفرت نه کوم خو ستا د کردار نه نفرت کوم په غلطه یې که نه په غلطه یې که نه بالکل نو توبه ولې نه وباسې توبه وکړو وباسې تڑلے میں ٹولو مرل فاران سرم لا تاس دیدہ سے پخپل ہے کنا آو زمون گلا گسا مسئلہ دس ماوی کے تاس را لا دی سہل راو وستو سم دینا ہبا کے ز تی مرگری تی مرگری تا دمرا تلی و موال تا کچی تین را لستا ستا نمبر چارا کرلو نمبر چارا در کرلو کورا آو جا گو راتوی چی لکا دوی دیر جا تو کوئی ادی کنا سایر نو ماوی چی الو زو بازار کی ماوی لکتا تو جیلیس میں دفع تا سلرنگ کم تا نو دیدار سے با دست نظام خوان درشی کنا دا سنا زما خوان کوټه راشي د ویارې هواي سوې وایو د درس زما خوان دې هغه ما سره ډیره مینه کوي خو د ما نه دی خوښو د ما بل علاقه خوښ دی نو لکه زه هغه ته ډېر هغه کوم زه یم چې دی زما نه هغه شي که نه زما نہ بچی ملا نشتے کا نا اسی وہ کال بکی گی وہ نو دیما بل الگ خوخ دیت ما دا ملگار روڑ دے زیم چی لکا زما دا خوان زما دا مخین لرشی و زما وادا دا غصر روشی نو دیدار سے دې مسله کې تاسو موږ سره مدد کولی شئ دا به دلته راځي نو دلته خو پته نه لګي دا به مکمل ډېر کتل غواړي که نه لکه اوس دې سره جوړه نه راځي مسلې که نه نو دې کې ډګر دی خو لکه د ورځې او د دوو د میاشتې خبره نه خو عمر دی که نه جی او سړی دې سړېږي نو دا هم ښه خبره نه ده ګوره تاسو داسې کار وکړئ چې ما ته دا ویې زه د پل خاوند تاسو پورې در رسولی شم هغه ما هر ځای ته بوزي هر ځای ته ما بوزي چې څه یایې خو بس چې دی د ما نه مخ نه دی لرې شي دلته به راځې نو کله درشو څرنګه چل وکړو کله ته وایې نن راځې سبا راځې هفته پس ځای ستا نه پاتې زما نه هم نه وي پاتې صحیح
او که زه داسې وکړم چې زه د خپل خاوند در ولېږم، ته ما پوهه که زه به صرف هغه نه روپۍ ورکړم، زه به هغه ته ویم چې لکه تا سره کار خو هغه کار خو ستا دی دا خو نه دی، نو موږ خو په کانټیکټ موبایل باندې وکړو که نه هغه ته ته صرف ستاویز وي جادو وي څه وي هغه درته وکړه. یو پېره ته راشي که نه بیا مه راځه. جی یو پېره به ستا راتلل راځي ضروري. سر بوج را دی آجی دیزید مائده حرابی دی آجی خود مائده حرابی دی مائده دیو سر بوجی مائده هم بوجی خود کدا زیادتا لغشی نیم با مادی تکلا مالی زان داوستی دی جو وان دیتیل در دو کارا مائده ترکی سر وکار کو صحیح کاری جدی دو مسئلی دی جی یو مسئلی دا سر اچھی او تاکی حاکت بیماری دا آیو بیدا سی شاہت آسی پتان لوالی آجی یو تاګه د کوم ورته مسله چې کومه ده دا د خپل ده یو چې په کومه ده کوم چې چې دا کوم ورته کې ده چې کې چې په تاګه دې ته څه کوم ها سلام باندې نه کوي نه خو هم ځان چې وکړل دې کې چې سره په دې شي نو تاسو یو بل رحمي او پیار مې اوسه وي نو او ستاسو ده نو تاسو یو بل ځل ابل دې دې سره یې دونه مهم شي په نامو سره بالکل احسن زه ته مينو ته وجود آ سره ته نو بس د خو خبره ده دا څه نوم دی صبر رحمت رحمت د کوم ځای دی انت نو کړی دی ما دې تاسو یو یو به سره کوم ټیم کې ملایې دی ملایې کوم شو ته کوم به هم دې نن کار چې دا کوم پیار محبت کوي دی او څنګه دا کوم دی کار او څنګه هغه چې کوم دی ستا رښتیا کې څه دی او څه دی ستروژو کار به دې کوم نه او دې چې له په اسان ته ته کوم دی دا دا پرې دی او به دا کوم دی دا پرې د کزې چې دې په ما سره پاتنه دا پدوی پدوی ده نه دغه په ځان هم ورکو چې دا عمل چې کوم دی ماته دا په هغه مو سره ته استعمالي صحیح پسند ته وایو جی وایې نو کار هم نه راځي پر کاو کنه تا به دا کاو کنه تا به یو سره شي کاو کنه دې د بای ژوند چې په ځان ته استعمالي باندې هغه یو استعمالي خو نو هغه باندې چې موږ دا شي چې هغه ته اته په اړه کې ټول دې په چې ټول دې په مو ټول دې په شربت ټول کې ستا واه او باندې به تا هغه یو استعمالي د دې په ژوند کې د اپټیمه یا کومه سره تیر ستاره وځي دي صحیح په هیڅ وسو هاي په مشتان د سره ته د پیلو په خپل ځای کې صحیح په خپل ځای نو سره ته دا مسله ډېره وښنه ده تاسو په کور کې دا مسله تاسو باندې کله کله راتلا او چې جو کور ته راغلي به سي واشه وي دا تاسو سره فزر سره فزر فضل حان دی ماشی تا دا غضب لمسله دا تا وانی زبیوشی رازی
او چکر ته مجره شروع ورتګي بری میده یو بسر دی وسره بوجي او هو سم درلې ته دی اځي کنه نن پرس موبایل نه اندی کنه نو تو ډاکټر له وایي کوم دوی بیا سره نه کوي ډیر ډاکټر نه دا هوځه بولې دوی بیا سره نه کوي تاسو نه نه سوې نو دې ما یې ډبل مسله ده یو بیره سحر جادو سره تیو نظر دی ہاں مندی تو ایک چیز ہے ہم اسے لے رہے ہیں یہ تاکہ دوڑے دمولے بوتے لے رہے ہیں اسی لیے لے رہے ہیں ہر دن اسی کے سے اس کو کار ہوئی سینے دے رہے ہیں ہم بڑا کاٹو صحیح اور ہو دا بڑا جس سے تو کے چیز ہے تو دری پہ رہا ہوئی صحیح اپ یہ کرنا ہے کہ جمعہ وسال کو بسارا ہٹ کو بزن ہاں دو مبارک ہو یہ ہے ہر شب جو اس مزید چلتے تو صحیح دا بے بے نہ ہے صحیح دا بہت تری سٹ پہ کیا ہوئی صحیح کوئی بھی صحیح ہو سب دے دا میں بے بے ہوں گے جو یہ ہر شب ہم رہے ہیں صحیح نہ پر چیز ہم سے نہیں ہے بہت تری سٹ پہ کیا ہوئی صحیح کہ یہ گیا روز پہ سلاتے ہیں یہ ایک دن جو ہے اٹھارہ دن بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم گرانو کتن کو شاہد خان شاہد ام دا پریار ٹی وی نا دا محال پسخاکوٹ کے موجود ام سرا دا خپل ٹیما دل تیو عملیات والا دے کم چے غلط کارونا کی غلط عملیات کئی آفردی زدونا لوٹ کئی پاگی بانے زمانگ چاپا دا ثبوتونا دے منگ رو چتکڑی نن بورزو سرا دا خپل ٹیما رازی زمانگ سرو سی تازو صرف اکیمی کوئی کرا تاویزونو کارم کوئی تاویزونو کار کم سک اسم تاویزونو کوئی بس دا بیماری بیماری دا پارا چا سا من محبت ہم کوئی ہاں ستا سو نام سا دیدار علی دیدار علی دا دیدار دا نام مقصد سا دیدا خورا تلگو ہے دیدار مقصد چا سا ملاقات ملاقات کول دیدار کول دیدار کول دیدار سم رو وقت ندا کار کوئی مو تقریبا سا درہ کالی مشولا دا دی عملیاتو کار چکا دا مو چر تیز دا کلو دا عملیات دا زم والے سے بعد کا ورا کا متیجا درا کڑے نو پیریان دی در سرا کا خا پیری دی در سرا اسم نشتا اسم نشتا تعویذونه پخپل لیکي ہاں جی پ پیریان خو نه لیکي نہ کم کم خلق ډیر راضی کم مریضانو علاج کوي د بیماری علاج ډیر کوي د بیماری ہاں جی د مین محبت هم کوي او کی کوي دا سی تعویذ هم کوي چې ار د چا کور رانی کی نه دا نه کوي نه کوي پخا خبره ده بدغه دې سے دغه په ګیرای شي بازی که صبر وکي او لکه ولا کار بیا لکه الټا کا ولا کور ولا جوړو لکه تاسو کور جوړول هم شي ورانه ولا هم شي ورانه ولا نه شو ورانه ولا نه شي نه جی نه شي ورانه ولا لکه یو که صبر وکي صاحب یو که صبر وکي دی وی چې مون کور جوړول شي ورانه ولا نه شو اوس بده ته ثبوت خای او جزر ته ثبوت خو ما ته کور دورانه دونه بیا بسی نہ لگے جی سب نہیں لگو استا سما لرا لے کے نا اتا سما تو بھی چا کس تے پتہ مندی یو تعویز کول دی نا ہوئی شی او دے دی تا بای شی یا دی بیمار شی یا دی خراب شی نو گا تا خو کو کار ولا شانتی نہ کو او سمر پیسی الی دا کار بجاو دا کار کار خبرے او زر پو نہ 200 300 500 ز لزر بگی دا لگو دی کی بای شنو دا سی کنے چاہے کہ لکه وس پسې من یو کار لیکو کنه پاګه کو 40 روپیا ورکلې کو 100 روپیا ورکلې کو وریم نکلې ا شکران یې حب چې کم موش د پران د پګ استعمالې کنه بای من به هر چ راځي چې موش کو زاران موش پی جنې او جی زافران پی جنې او جی تا چې یو مریض له سختون ورکړې دی نه په موش کو زافران خونه دی بس باځي پکې شته او سد سې لیکل دی او سچې زافران دی دا کټ چې کم دی دا کټونه تاسو دلته را کیمرې لګیو ګرځوي دا کټونه چې کوم دي د اپریشن کوي څنګه دا کسان کې نه ښه کسان کې نه لګیدل ته غنې غنو چې ارشان ډېر نشته ها په لاره مخ کې وړي راغنو څومره پیسې دې پیدا کړې په دې مداري توپ کې دوه هم نه دوه ټایم نه لشي ها ستا زمير تا نه ملامت کوي چې دا کار غلط پیدا عوام سره دوکا کول نو چ غلط کر کے غلط تے چسم کے سم دے سم دے سم
چې غلط کې ستا زمير سو ته چې دا کم کار کې دا صحیح ده نو فرش کې خو خراب شته نه تاسو ګور تاسو چې کم کار کوي دا غلط دی که صحیح ده دا جواب را لراک نه دا هو لکه ارس کې خپل دا غري کنه چې ښه کار کې نو ښه دی چې بد کې نو بد دی ګور دوه لار دی یو د دوزخ دی یو د جنت ته بالکل مونږ جنت منو ار سړی وای چې الله ما جنت ته بوزي خو د جنت او اعمال نه کو جنت ته تیارې نه کو دا خو منی کنه بالکل ماشاء الله په سنت ډېر برابرې خدا کار دی بیتولې دی پرون تاله دوه کس راغلي بالکل راغلي یو زنانو یو کس بلو زما کسان ما ته لږ په غور وګوره کېدی شي ومې پېژنې پروګرامونه دې کتلي زما ستاسو نوم شاهد خان دی کوم آفرین شاهد خان نوم دی او زما کوشش هم داسي بلکې تاسو ډېر غټي کمپلین وي پر دې کورونه دی وران کړی نه مې دي وران کړی زه به تاسو ګورو زه د بغیر ثبوت کار نه کوم بلکې تاله پرون یو زنانه راغلی و د وګرستا د لاستي بالکل اوس به ته ماته دام وی چې په دې تاسو لیکلی دي تا غلې یو تاوی زور کو چې دا په نوم کې ده او دې تاویز کې څه کمالو چې په نوم یې خو دی ناوی چې کم خبر ما تکړې وکنه جی جی ما وسته که تاسو خېد دکا جی جی وای کوم ګوره او زه به تاسو ما کم لیکل غوم تاسو ته زه شو يم چې دا سره پار دي اوی ما ته خبر کړې وایو شانته جی جی هم ولا غشان کار نه کړې جی جی نا دا زعفران لیکل شوی دا واضح کړل او جی دا زعفران نه دی دی کدا تا ثابت کړو په مش کو زعفران نو دګی جری یو لږه پتا ته په زرا کار پر هغه کې چې لګه پا پاروخ شاہ صاحب راشی کنه جی دغه زعفران لیکلی دا مش دا پوینټر دی اپری دا تاسو سلی کلی دا لګو زه هتو کې دی دا د الله نوم دی دا الله نوم دا سلی کلی دا سمچ تاسو لیکلی باندې تاسو رائټینګ دا سلی تم دا سی رائټینګ ها جی دا لګو خو جی دا دوه چې دا ما د الله نوم لیکل دی دا دیو چې دا د مشک او د زعفرانو دوه لیکل نه صرف زعفران صرف زعفران دي زعفران لیکل به زو تاسو ته خو زعفران لیکل دا سینه دا پوینټر دی ها دا تاسو سې لیکل دي دا خو ان سی دی کنه دا خو د الله نومونه نه دي کنه دا بسم الله نه شته ها دا د سنښت دی دا به زباته دي نه باتې دی کنه هاجی دا به څه کې لوګي کوي هاجی دا به لوګي کوي دا به لوګي کوي د زه روبه انسان مړ کیږي نه تاسو غوږی په ویلو کنه چې دا عمل تاسو شروع کړي او نه نه هغه ته ما ویلو هو ما وی پویم کړه ها او شې دا کوم تاسو اوی ته مم وی جی جی او شې دا کتاب دی کتاب ضرورت نشته الو د خپل حوان سره دا تاویز پرون دوی زما د ټیم چې کما لیډیز واغیل اور کړو چې دا پنوم کې وي دګي د دنیا نقشه جوړه کړو دا تاویز څه کمال کوي چې پنوم کې دي د معلومات خپل هغه چې حوان سره یا چې دا سره معلومات یا ته کې چې مې نشته یا نشته وسره لکه په دې تاویز تاسو دا معلومات کې ها چې لګه دا چا خپل مسکینه محبت شته کنه دا خو بیا د خاپیرونو موره تعویز دي چې دا سی کار کوي زم چې په دې دا سی د دین له کوشش وکي کېده شلټرا ساوند هم تاسو شروع کې په تعویز باندې کولې شي نه ده هم شي تا فاروق شاه صاحب دا ردی تعویزونه دي سو پیسې ما غستې پرم 5000 بقایا سو پاتې وي باګي چې باګي سونه کارو سټپ بای سټپ مې دې ځای راځي تاسو رین کړو چې باکا پیسې رانه او یې وکړم یتا هغه دوی عمل پات ولې کوي دا سې کار مته سو وسو نشو ویل نه خیر سو هو کور انسان دی کنه ماشا الله تاسو شرطم برابر یا کیمیم کوي ویلکم عملیاتو کارن کوي او جی نو مو خټور مسلمانان دې خو منو کنه شکر الحمدلله د مرګ نه پس واپس ژوند کیو کنه بالکل کور مرغ حق دے کپن کې شک ته دا خو منو کنه مرو به کنه بالکل یو ورځ بمرو بالکل چمړ شنو رب له وسه جواب ورکې چې د خلکو سره داسې دوکې کې خیر دې خپل ضمیر کې سوچ وک دا
اته چې سکه د اخري بس خامل چې کینو هله چې بد کینو بد دي خو زمونږ ګور خامل چې سو کې زپاږي چې نه لگا لکه پرشي کې خو بد شته لکه ته بد عمل نه کې ما بد اوس پورې په زندګي چل نه دی کړی زب ثبوت په دې ویډیو کې خیم تا تا اوس په درد خیم زنانه ته تعویل دي بل زنانه تعالی راغلی او د خاوند مرګ د پاره تا هغه لاسونه نیول نه او ما کړو هو د ما پیسې نه دي نیولې خاوند مه خاوند هغه د هغه خاوند نو د هغه وعده نه دی شوی نو بس هغه زما خاوند دی خو مینه دا دی ما نه چې تاسو خلکو ته وایې کنه چې دې سی بوجي هغه سی بوجي خو دې سی مونږ هم دوکه کو تاسو خلک تاسو عوام دوکه کوي مونږ تاسو دوکه کو دا خو منی کنه بالکل سر د پاسه سری دا خو منی کنه بالکل تاسو مداریانې مونږ هم د ځان نه مداریان جوړ کړو پس زنان الله سوال دغه په بدن باندې په نومونو تاسو په ګډن ته تعویزونه لګی کنه نه په ګډه نه لګی نه لګی ثبوت چې درته خو بیا پسی د چا زنانه په ګډه دی لیکلی تعویزونه څنګه تګلین درچا نه بیخي مې دایره مې رم ګکړی کړی بګندې سم ما زین کې ناراضي زین کې مون ناراضي جی او دا پرون چې کما زنانه ول کراغلی او جی آی ته پتا سی وی چیر دا 11 ورځې پس پر راځي 21 ورځې پس پر راځي بالکل یې مې بیا دا مورتی وی چیر استا سودا کس پوش ملبشي تاسو کوم چې دا نمونه چې دی دا سلی کړی ماتې د هم نوم چې دی سلطانیه دی او دغه نوم احمد خان دی او فضل او سارا دا د مړو نومونه دي دا مارا لیکلي دا د مړو نومونه دي ما ته معلومات نه چې مړو دي کوم ژوند دی غالب پی جن اوس د کسان وی کم چې پرون راغلو دا غالب چې دا کم یو دی کې دا یو دی تاسو چې د دې پروګرامونو ګورې دی نه څه فائدہ نه چوته و چې را دا کار غلط دی نیکو ولي وکو نو غلط کارونه هم او چې پر څه کېشته هو خراب وو یو سړی ښه کار کوي نو خدای چې بد کوي نو بد دی دا ته چې کم کار کوي ته ښه کار وي دا خو نه دی خنه دی غلط کار دی چې غلط دی بالکل څه کې چې نن سبا وخت کې سیرول غټل ډیر ګران دی ډیر 15000 روپے ته په یو تعویز نه یو نه دی جی دغه تقریبا سره سونه چې مولا کړی دی په دې کې عمل لګډیر پاتې مو کنه ها جی ته مو راځي و بیا 5000 خو دی واغست ها 1000 روپو پر دې سارے رنگ کړو ها ازوب بالکل می کړو ازوب چې تا ته مې زمارو چه دا اوس هم دې ته زعفران وي رښتیا وایا خاورته وګزيږي مکس دی لکه پسې کې جکم دا جوړ شي کنه ضرورت یو خبر مرګ حق دی ورځي بم رو کنه بالکل بم رو صفه وې دا سې دي زبر ته ثابت کوم ما په دا کې بس ما په کې زفران چې ولې دی واستا په انټر کې زفران نه چولې کی نه په تاسو ورځ دل تشتي زفران مو غدي سي په دا کې جو بوتل کې جوړ کو کنه به دې ال کرتا و دا اوس زفران نه نه جی دا په انټر دی ها په انټر کې زفران نه چولې کی کنه میر سي نه به دې مو تر قرار راځي نه دې تی قرار راځي اوشي دا اوس دا ایلم تقریبا صرف تاسو سره چې پوینټر کې زعفران نه اوس پدې اوس پنځ نور چا د محمد زو اچول شم عملیات والا سرکار دی بل ځکه مان لري هغه دا مالکری دی دا مالکر دی دا چې ختم شو غنه جی دا خل غزاري ختم شي 5 روپے ریټ دی جی او دا زو غزارو مې دا واپس ټاکم دې کې زعفران نه دې کې صرف سی اچو سی اچ دا تور چې کوم دي دا تور سی خو دې منم خو زعفران خو دې کې نه چولې کې زعفران خو دا نه دا چې جوړ شي دا به دا چې جوړ شي دا به کې چولې کې او تاسو زما په کې زو اچم تاسو ډېر خبرې نه کو تاسو دا کار به تولې دي خلکو کې دې خراب وي خلکو ته نقصان نه رسوي پر دې کورونه ورانه وي دا ټول تاسو چې کوم پوینټ دی دا ټول تاسو لیک چې چې دې کې پرښت کو نه یره دا بستا په دې ورواره چې کو تراشه محترم دا پوینټر دی ادا کیدا پرنشتان دی باندې لیکلو کو دا صفه باندې کنه خپدا صفه سو لیکل په یاسې په سوم یو کر خرا کاګه بلو اوس په دې راکړه تلک ختم شوه دی دا تازه دی هغه ختم دی کنه نه کی وځ دته پته چی دیدار سیو ډیر خوله نامه دی دا ډیر خوله کواره الله در کړی دا پما او تا کې زمک اسمان پرخ دی
ستا پتہ نه هندو مسلمانې ما ته چې مسلمان وګوري په ما به یقین هم نه کوي ځکه چې زه په سنتو نه یم برابر ماشاءالله ستاسو قواره هم ډېره ښکلې ده خو دا کوم کار چې کوئ دا بې تولې دی دا غلط دی غلط یو بل خبر تاسو ته کوم تاسو دا کم جامد کړی که نه دې کې ګناه شته کو نشته ګناه په کې تاسو ولې ګیره نه پرې ګوره ما صرف ځان ګناهګار کو منی که نه ما ګیره نه ده پرې صرف ځان ګناهګاروم دا منم بالکل زه د پیغمبر په سنتو باندې روزانه چاړه وام بالکل خپله ګناه مې ډېره کړه تاسو یو د خلکو عقیدې خرابې کړې بل مو د خلکو ایمانونه خراب کړو زما تا سره دښمني نشته دا خو منې که نه بالکل زه ستا احترام کوم زما مسلمان ورورې خو زه ستا د کار نه نفرت کوم دا کوم کار چې ته کې زه د دې نه نفرت کوم دا کار مه کوو صحیح دی جی وعده راسه کې جی وعده راسره کې بالکل د نن نه پس کې بیا ته د عملیاتو کار وکړو نو لکه هم داسې نه کوو خو چې اوس خلک راځي نه وي ته به څه وایو دا خو لکه خلک اوسرال شي که نه خلکو له خو عقیدې خرابې کړي یوازې تانو ډېر عملیات وګورو ستاسو یو پن کې زه یو شی منم لکه زه ګرځم ما پکې روغ سړی ونه لیدو یو شی منم چې درې پیرې به پوره کوئ دا ټول وایې درې پیرې لکه په یو پیرم په غریب پیړه نه سوځي چې څومره مال ته لوټ کوي نه په یو پیره خو هم پیړه نه سوځي که نه یو پیر دا چې لکه یو سړی مطمئن کول دي لکه هر سړی لکه یو دوکانداری چې سړی کوي که نه یا منیارې دوکان یا د پیزارو دوکان یا دغه نو غږ چې تللی شي مطمئن کول پکار دي دي ځکه په تا منځ چې سړی ډایرکټ نه مطمئن کوي لکه اول سړی مطمئن کوي مطمئن یو شي باندې سړی مطمئن کوي که نه یوازې هغه په دې باندې بیا دغه جوړ شي واقعي لکه ما کار خو خدای پاک کړو کارونه الله روپۍ راکوي کارونه خو الله کوي زموږ 500 روپۍ موږ له راکوي حجیب کې نشته وربنه دروازه دی ولي فرضم کور تر و بل دی ورو لګ کنه به زم تاسو په ډیر کار پروګرام اسنه ما په دې بچې سکو په بس کور او ټای په تاسو نه شي او به نس کوم اره او به تاسو مریم خراب پرې شي مریم خراب ده او من یو لس ورځو کې تا تر ورسی ته دومره خيارې کنه اکه مې خبرې ته زه کوم دا به ویډیو کې نوٹ کا خپه غو چې تا هر کیمرې ته نظر و تا ته پرون درې کیمرې پیټ شوې تا به هغه جینۍ ته بار بار وایي چې پارس کې ده موبایل کې ده د دومره خو ته تیز یې بیا به دې په هغه د یو کیمرا آسمان ته کړې وه څه در باندې سکلي وو دله دې نشه وکړې پرون د دوی چې پرون دوی راغلې زه د دوی په اندازه پوه شوم از شک نه دي شک مې ده ونه کې شوکه چې زه به دوی د جنب دې ته کېناسته دا لاس ور ما دې نه دي نیولې ابو خیر ویډیو کې باندې دا اول زتا ته هله لازم مال په دې او کوم بجدا د موبایل کې زما سي بری موبایل شکو بنده زما پنځه ویډیو کې ما به د موبایل دغه د کچ موبایل لاو دا غټ په سر محمد په محمد جب کې نو زما سي لکه د څه ما د ملا چې د دوی کم دا کو نو ما دا موبایل په ما دو لکه ته په ځان پوه شوې اسی بس شاید اسی سړک می چاړه درته په وبو کې ښکارا شوی وا ها از شکی ونی کوم نه نه ولي کې ماشاءالله ډېر خپل کواره ده ولي نه کار هم ما ته څه وی چې غلط کار ما اوس پونه کار غلط ته ډېر دکړې دي ډېر دکړې دي غلط کار مشال نه دی غړي ته چې پردیش زنانا په نوم په خېټه باندې تعویز لیکل دا جایز کار نه نه جایز نه دی او دې زه پتاه ثبوت تر کو کنه بغیر ثبوت غوښنه کوم ما حول ستاد وروره ته نه ما خو تاسو ذاتی دښمنه ته ما پیژنې زه تا نه پیژنم ته ما نه بالکل نه بریښه کدي کتلی پروګرام مې کتلی کوم دې کوم د ماشری د پاره جنگ کوم کنه بالکل نه تا پر دې جنا نه پګېړ لیکل نه لیکلی دا زما ذهن کې ناراضي راي ولا ذهن کې لکه سوچ پیوک سوچ پیوک ذهن کې وځه راش تو ځوان ماشاءالله څو نه لیدې کړې اوس معلومات راته زین بندې کړو کړې مې پته نه راته نشته او کنه مې کړې پته نه نشته دا کار دی ناجیزه دی به تولې دی مې کوه پردي کورونه مګر کوه اوګه چینی چینی پیاز چینی اوګه پیاز چینی دا نظر د پاره دی هم دا پدې د میګیان تخته و نظر میګ نظر مولا خان هم تختی دا دې سې لیکلې دا دا رحمت او سارا دا رحمت او سارا دا رحمت او سارا دے گا فاروق شاہ صاحب دلته لګنیز دی راشه دیوس یو خبر او کړل چې سوکي په غلطه طریقه کوي غلطه دا دی وی چې هغه ما ته وی خو ما ولا کار د سمې کړو
دا خو منی کنه دا خبر یو کړی دا به دا خلکم ګوري بالکل دا اغه لک نوم اجینه دتا رحمت خو دلې خپل نوم سارا خو دلې وا دا رحمت سارا دا ولې لیکلی څنګه دا رحمت او سارا ته لیکلی کنه دا خو اغه لک جینه مینا کوله کم گیم چې مونږ تاسو سره کوو تا خو چې ما ولا د سمې کړی کنه تا چې د سمې کړو د دنوم پزل د راغې نوم سارا ده په کار ده چې تا اغه نوم نه دلته لیکل دا نوم بیا وی لیکلو دا وی ته ما وی لیکم کم نوم چې تاسو په دایا په کې لیکا ها ای په خپل نوم نه دلیکل دا د صد پاره تاسو لیکلی چې مینا محبت وادي جوړ شي سپا خبرې کوه ګورو سب نه خبرې دا وګونه په بزګ کې دا ولګتا ټول لګه د خید غره پر تاسو راغلی غنه ما د پېدې د پر راغلی نقصان د پر نه جی جی دغه زما پېدې دا نقصان به کې نشته ګوره د ماشيره اسلام موش ما پټو خبر ګوره خپل جواب ورکې کنو دیدار سیم نامه مو ډیره بهتره ده او مونږ هم تاسو دیدار وکړو کواره دې ډیره خوله ده بالکل په ظاهر باندې ډیر خوله انسان خدای دې زنه خلاص ایمان دې نشته صحیح ویم که دروغ ویم تاسو اول ما ته یو خبر وکړله چې ته دا ږیره ولې خرې بې شکه زه ږیره خروم خو ایمان مې شته دی صحیح ستا چې کوم مخ دی که نه په دې باندې هندوان مسلمانېږي کومه کواره چې الله درکړي همداسې نه پاره شا صاحب کنه خو که عمل ته دې وګوري که نه نو ډېر بد کردار عمل دی دی زما ستا سره دشمنی نشته زه ستا نه نفرت نه کوم خو ستا د کردار نه نفرت کوم اے دیدار صاحب ما او تاسو زما تاسو سره ذاتی دشمنی نشته بالکل نه مې شته نه دې پیژنم نه مې پیژنې څه چې څه کوم د اصلاح لپاره کوم بالکل دې کار نه توبه ستغه پارشه دا کار دې به تولې دې نورې مکو پردي کورونه مورانو تیورانه ولېم نشي خو د پیسو د پاره کې بالکل یقین وکړه کته نه څوک جوړ کې او نه د چا څوک مړ کې که په جادو څوک مړ کېدی زه به مړوم تا خو منې که نه نه ما څومره بې نقابه کړو زه به اوس داسې نه ګرځېدم څنګه چې ګرځم دا نه منې چې ته په غلطه یې نه ولې نه منم غلط کار خو شته دی بالکل دې ته نه نه دا نه ته چې دا کوم کار کې دا غلط نه دی دی غلط دی بالکل په غلطه یې که نه په غلطه یې که نه بالکل نو توبه ولې نه وباسې توبه وکړو وباسې قدرمنو سخاکوټ علاقه ده د دارعلي کوم چې د عملیاتو کار کوو دغه پروګرام سر کې به تاسو کتلی هم یې چې په کومه طریقه را دنه موږ ثبوت ترلاسه کړی خو اول خو یې نه منله چې زه غلط یم په آخره کې یې دغه اقرار وکړو چې دا غلط دی او توبې ته هم تیار شو نو الله دې وکړي چې دې دغه توبه وباسي او د خپلو عملیاتو نه توبه وکړي زه په معاشره کې د هغه خلکو خلاف جنګېږم کوم چې زما معاشرې ته نقصان رسي کوم چې زما دین ته نقصان رسي کوم چې شرک پروموټ کوي کوم چې د خلکو عقیدې خرابوي زه همیشه د خلکو خلاف یو آواز چتوم او یو میسج هغه خلکو ته ورکوم کوم چې مایک ته سپک ګوري مایک ته چې روپۍ وال پنځه روپۍ وال وي نو په دې مایک باندې ډیرو خلکو توبه ایستلې ده انشاءالله او دیدار صاحب بم توبه وباسي دیدار صاحب ما سره ځي که بیا به راځي توبې له وعده ده بالکل ستاسو د مخې وعده وکړه تاسو پرې ګوایې که بیا رانلې چې تاسو یې منم منی توبې له برازي بالکل کار خو غلط وو دې منله کنه بالکل نن نه پس پېنه کې ان شاء الله قدرمنو زما مقصد هم دغه دی چې د چا اصلاح وشي دیدار صاحب د توبې د پاره تیار شو الله دې توبه هم قبول کړي او د ده راتګ به انتظار کو چې دې به کله راځي لارې به څارو د دې سره ما شاهد خان شاهد لا سره د خپلو کیمرمینانو عمران او احمد علی اجازه راکړي د الله په امان